مال ام بي 4 خبل رولي جا ما اغا ما بيدو تبكينا فارم مال ام بي 4 رولي جا كان يارا يا ديجيتال يا ديجيتال كاميرا لابتوب موبايل فون دي على طول سوبر عظيم ولا دي على كده لا اي اغا خبل ام بي 4 ورك كان اغا ام بي 4 مريت فور انت تشتم مني نادري انا اخي خالي كم كم ام بي 4 اغا ستار اغا ميني نو انت تجي ما سرا سبرتو دلتا اكو ما انا على ساعات ركشيو يا ديجيتال ترى ولا مني اشبط ما انا ركشيو تعالوا دبل رولي بنو يا ايو نه ورو لګه ما خیر دې که دغه والنی ک ام پی 2 وی ک ام پی 3 وی خیر ضروري نه راخو چې ما ما مړه نو بس چې څنګه موږ کچن کې ولاړو دې بنجه دې میرین سا برګر جوړولو نو موږ چې څنګه ولاړو هر څه بس هم وشا وی زې منډه کوي جا وی هغه په آن لاین بس موږ را منډه کوي جناب اگزام دې چې جل جنیت کنه نو دا دې اس ال ما مې ته ویډیو دې اس ال تاسو نه لګو ٹھیک شو او کنه مړ دې اس ال بیا لګو چې ای سره بیا هر څو نه او مړ جواب نن سوال ک بالکل دغه نه کنه هغه اوس غنه دغه مست میک اگزام سٹارټ دی کنه د سیکنډ ډے د فرست ډے او د جنید خو سما په لنی پیپر د نو زه کاغذ کول کله کور کاغذ سټډیز د غره کنه څوک بار تخان دی وای دا لازنن بیمارم زما داسه طبیعت خراب دی څه ساره نه پاسې دلم پته نشته ولې دا کو سمې اوس به زه لګلاس نه راته خایا یو پیر آنلاین چې او می بیا داسې وچی او دا خام اما دا سې ویډیو مړه و هغه تا نه دا ګرل فرند ویډیو ګرل فرند دا سې ویډیو پخو چل ماشا خمانه رشیدی رقم کچن کی خیر کچن دا ورنه